بسم الله الرحمن الرحیم. د دې سورۃ اخزاب د لومبے رکو دویم سوال دادی سبق کی آیات میں منہ بولے بیٹوں کے بارے میں کیا ہدایات دی گئی ہے. د رکو کی چکم متبنا منہ بولا بیٹا دی چې یو سړی خپل زوی خپل اولاد نه دی بلکې دبل چانه بچی په دې وجه راوستي چې کور کې ماشوم نشتا بچی نه کیږي او دغه ماشوم خپل ماشوم غنیو لوی نو د دو باره کې چې کوم هدایات په دې آیاتونو کې ذکر شوي دي دا هغه باره کې دا سوال دی چې په دې آیاتونو کې د موبولا بیٹا باره کې څه هدایات بیان شو. پرون دغه درس کې دغه وضاحت شوی دی. دلته کې چې کوم سوال دی دغه جواب دادی چې د جاهلیت په زمانہ کې چې کوم رواجو هغه د جاهلانه رواجو د اسلام او د شریعت مطابق نو بلکې مخالفو. نو الله پاک په دې آیاتونو کې موږ ته وضاحت کو چې دغه رواج خو غلط دی دا به ختم کړي او د دې باره کې چې کوم صحیح طریقه ده او د الله طرف نه راغلي مقرر شوی طریقه ده نو په هغه باندې به تاسو عمل کوئ. هغه به خپل معاشره کې مسلمانان رایج هغه غلط طریقه د هغې سوا او د اسلام هغه صحیح طریقه څه ده. غلط طریقه د هغې داوا چې یو ماشوم به چا په زوی سره ونیو نو بیا به هغه د خپل بچی او د خپل سکه زوی په شانتې ګڼه او که دا پلار به وفات شو نو دغه بچی به د وارثو مال به هغه ته پاتې کېده او که بالفرض دغه بچی به زلمی شو او دله به واده وکړو او بیا اچانک هغه بچی به وفات شو دغه بیبي به پاتې شوه نو د هغه بچی د پلار بیا به دغه د هغه د بیبي دا به حرامه ګڼله دې سره به نکاح ناجایزه ګڼله ټول عمر دپاره او دا نکاح به نه کېده. دا خبرې پای کې جاری وي. بل دا چې دغه ماشوم چې چا لوی کړی هغه به ورسره خپل نوم لیکه چې دا زما زوی دی او منسوب کېده به هغه. دا خبرې په جاهلیت کې روانې وي. د سورۃ اخزاب په دې رکو کې د متبنا باره کې چې کوم تعلیمات دي په هغې کې دا رسمونه الله پاک مسترد کړل چې یو خو که متبنا ماشوم تاسو د چا ماشوم خپل کور ته راوستو لوی مو کو نو د هغه خپل نوم خو خپل دی خو هغه سره به د خپل پلار چې د چا بچی دی د هغه نوم به لیکي. دا چا چې کور کې لوی کړی دی به ورسره خپل نوم نه لیکي. که آواز ورکوي نو هم به د خپل پلار نوم ورسره اخلي او که بالفرض کاغذاتو کې لیکي مفسرین وایي چې کاغذاتو کې هم ورسره د خپل پلار نوم لیکي. دا چا چې کور کې لوی کړی دی به ورسره خپل نوم نه لیکي. د دې رسم په دې طریقې سره اصلاح شوه. دویم که دغه بچی زلمی شي دله د واده وشي نکاح وشي او د نکاح نه بعد بیا داسې حالات راشي چې هغه خپله بیبي ته طلاق ورکړو یا طلاق یې ورنکړه دی وفات شو نو د ده دا کومه بیبي چې کونډه پاتې شوه نو دا کم سړي چې دې کور ته راوستی لوی کړی دی که ده ته ضرورت دی ورسره نکاح کولی شي. لکه نبی اسلام وروستو به سورہ احزاب کې راشي چې نبی اسلام زید ابن حارثه متبنا لوی کړی او حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي چې موږ به ورته زید ابن محمد وی. خو چې کله آیات نازل شو چې ادعوهم لآبائهم صحابه مسلمانان منع کړی شو چې دوی ته د هغه چا نوم سره مرابلی چې چا لوی کړی دی بلکې د خپل پلارانو نوم ورته اخلی نو بیا به ورته موږ زید ابن حارثه په دې نوم باندې رابلو او زید ابن محمد په دې نوم باندې موږ نه رابلو. نو دا اسلام وشوه د جاهلیت ته رسم چې د خپل پلار په نوم باندې به دې رابللی شي او چا چې لوی کړی د هغه په نوم باندې به نه شي رابللی. دغه رنګې چې کله زید د نبی علیہ السلام د ترور لور زینب بنت جحش سره نبی علیہ السلام ورته نکاح وکړه نو چې کله زید ابن حارثه هغې سره جوړښت سمې رانغی او هغه وله طلاق ورکړو نو نبی علیہ السلام زړه غوښتل چې زه د ده د بیبي سره نکاح وکړم خو چونکې جاهلیت کې دا شی په معاشره کې داسې و چې دا خلکو یو ډېر لوی عیب ګڼو جرم یې ګڼو ناروا یې ګڼل نو نبی علیہ السلام اظهار د دې خبرې نشو کولی. الله پاک ورته حکم وکړو چې دا نکاح ته وکړه چې د جاهلیت دا رسم مات شي. نو نبی علیہ السلام هغه نکاح بیا د زینب بنت جحش سره وکړه او د جاهلیت هغه رسم په دې باندې مات شو چې د متبنا بچي بیبي
که هغه پرېږدي طلاق وله ورکړي یا هغه وفات شي نو هغې سره بیا دا پلار چا چې دا ماشوم په زوی سره نیولی لوی کړی دی نو دې ورسره بیا نکاح کولی شي. نو دا درې وړه خبرې داسې وې چې جاهلیت کې یو شانتې وې، اسلام بیا د هغې اصلاح وکړه او هغه بل شانته شوې. نو په دې سوال کې موږ نه دا غواړي چې د دغسې متبنا بچي مبولا بیٹه دغه باره کې شریعت څه وایي. په دې رکوع کې صورت اخزاب کې څه تعلیمات بیان شو، نو تاسو ته ما وضاحت وکړو پای کې دا تعلیمات بیان شو چې جاهلیت په زمانه کې چې هغې سره کومه رویه وه اسلام کې به هغسې نه وي.